ټول شپه دلته کېدل د خطره کینی خطره کړم روره مرغ غواړم غواړم قیامت زه داسې خو قیامت تاسو هم په زندګۍ کې نه لیدلې خاورم راله مړ کړل لس ملکو علاج نا پری ددا بدن دلته خدای مکمل شي مړ دې شي غیر اله پنا شور اړو لري یا دلته نکاو کړه د پنجاب نه راو غستلم درې دوه لوریان می وی یو می زویو هغه له نشي به ورکړل ما یې نشي را ل ورکړ کیږي هغه نه مال هغه می په دی وجه می ونه طلاق واغ شو نو هغه پنجاب کې می چې کم واده شوی هغه نظر هغه ما خاونه مړ مړ کول لاس مال کور پینځه توله کالي یو نیم لاکھ روپیا مهر دادونه غړ ظلم خو به نه کو زما مور زما خاندان غال دې نه کې را له سخر سکړي سر له سکړي دا چا خر سکړي دا یو د استاسو زما زم نو خاون سوشو زما خاون مړ کړه دې بلار او بل چې منل تکړي هغه پته نشته دې لوریان ټول خاندان د مونډ وراله ختم کړه کوم زه زم نه دې په خبرې چار دې مور میرا سواد تا پنجاب کی مواده شو عمرونو را لواده کړو خدا دې مواده می چوکو پدې میرو نه خپو او میا شکیږي چې لوریانې ما په مینتون پتا لو مور کرا بوتلې سولونه دي و لوریانې می یو یو لس کال یو راتو کالو دې مور کرو نه خو اغي حالته نه ما ټول لا وستل ولي اوم دې انو پټ پټا دا یو کال دی بس گیم جوړ کړی یو کال نه چا سرستا دښمنی نه خوره ما دښمنی نه مار ور جانا زه غریبا کار میم کړه سم میم کړه غوم دی یو بل نه خوړلې دي ام بیا میم دار واز رو ولې نه زه کور ته ولې نه زه خورې رو را رو نه مې نه پری ریچ دا دې مادرې وی کړه دې نو والې دې مونږ نه تاسو نه کوي مونږ کرا به راغلې وي نه به کو کنه خورې نو ما هو دې بچو را خاطر کړې دې ها ون دې څه شو پنجابي عدل ته چې کوم وعده دلته هغه پای تا باد کړي پیکسري نه نه آلته دې اغه دې سره ملا او خدا زما وړول بنا شور کړه کېدا ما به دې دل نه شور کړه کېږي جنا چا ور کولا دا کمې دې زنا کاری براتلې دې سره ملا وي او زما هغه خاونه مو سره ملا هغه نه منلا ها او ستا مخ مخ بنا شور کوته به خاون دنه وي چې داتې بچکا وته مې وي خو جی هغه نه منلا په دې باندې سوک نه پیږي اے سره غاړه کا غاړه کا اے لوندم بي بيغي يوا بجامي رش بي وړي دي سالور بجي مي دري وان وړي دي صرف کلا کا ساري او ما خان تا به بندا ک خپل کور تا بلا زلي ونه ني ما بزور لي ونه کړي تر رسول سر پيشا ته و سر له دې صاف کا چار وسه نیم ملوري نیم وا سر سوکي عوام غریبانه سوکي عوام خبره تا کوم دلته هم تاسو راټول لا پوره یا نس يرور می مرګ می قبول نه زن نه جون غواړم نه جون کول غواړم نه زن سمورا تپاسا تپاسا رور ته چې ټول شپه دلته کې دلته خطر کینی خطر کړم مرور مرګ غواړم غواړم دا دې والی پرې خودو جنا کې خر سے کې تر پنجاب را دی اون کاروبار هم داري اس پورډر خرڅه یپی مار نشات تاسو کو دا پنوم یو سړی خزه هم د دې کاروبار هم داري چې خزه دلته ملا دا وادن او کړي مال کوارټر نیولیو انټری برالاګه کړوا او انډوانس او دا کړي بما ور کولا هغه سامان څنګه چاچو او هغه انټری کرے یو له نن نه یو کال مخ کنه یو تاسو دنه کوم یو تاسو دنه کومه ستاسو نه بچی
زما ټوټل دا درې کوچی هو دوه لوريان ملا شوي په دې جو زه خرڅ کې جو خي اوره ما او زه راته نن مندا کې قیامت زدا زه خو قیامت تاسو په زندګي کې نه لیدلې دا نه وی ګان موټر امبولانس دا سونه قیامت ته زلي ونه نه ما په زور له ونه کړم بهشکا به امرا باندې کړې نشي مم کړې باندې چا کړې خاندان زوم دل دا هوا تا کال زما هم دی په خبر کې تیر او یې رقم زه دا چار دے زلی ونه نه ما په زور مې له ونه کای په زور له ونه سړی ما دا تقریبا هم غزه ری چې د دینه یو هفته مخکې من یو بابو د دوه بچو سره کمشنر په خبر ریاض منصور سے ہدایت باندې پناګه تابوت لښوا پای کې یو بل زنانه سره د خپل بچو دلتناست دا او د دې لپاره به هم زه کمشنر په خبر ته دا گزارش کوم چې د خپل ټیم رولېږي او د دې خورکه د دې د بچو د لپاره دی او ما شانته سبندو بس کړی شي خان دې بچو په دې لګه سات کې امدا ځای کې خلک ګذر یو خان دی هغه تماشه باندې اعلان نه مړه خپل میانو خو نه د خوشان د خدای اور دا قسم به خدای خلک ګذر کې خان دي مړه قیامت په نور سي اخورې الله به خیر کی کوشش کو ته تا دا پاره مې راځه زویا اوس ګورا جامې چیرې تاسو نو بچي سنوم دې کدیر کدیر کور دنه زی بچي کور انشتا نازو دارو خونه ری دای کې ما زو دارو خونه ری چلی باندې کې هم نه زو ما یو زه ترې سرکاری سے بھائی دا بچو علاج بدوشی غلونہ بدیم ماستاسو ویڈیو گان ڈیرے لکھت لی کوئی جون نہ واڑم نہ واڑم نہ واڑم نہ واڑم چا پاس رے جون کما دا دا زور لے شوی دا دا رشتو دا وجے کم تے من خاون وایو دا زور لې شوی دا دې ته دومره زیات تکلیف مې لوشي وي چې دا جن نو غواړي ډیر بخنه غواړم ما دا आवाज خو او دوه تماش بینو دا مې چغو ولا غواز مې ملاړو غیر چا پیر دا دینا هغه خلک ناس دي قدر مونږ کم خپل پودرس کی غیر چا پیر دي پودر یان دي نشایان دي په مېس کې دا دې دا جون خو خړې دي مرخ خو خي الله بخیر کی زوخه خوره زه بخا خزه ته وزه کور بدی خوراک بدی بچی علاج نه کولا نه چړلا نه دنیا مین نو زو زو دنیا مین والا دا بخیر کی نه زما رورا دا زه خطرناک ایری رو داخل دی اے پتہ لیک می وسار پروت هر وخت پتہ لیک مر غواړم غواړم بچی پر امتباشی خوده غواړم مر اور غواړم مر غواړم بچی جون نه غواړي دی بخپل وجل نه شو بخپل مر غراته آسان دی کنه لولا پد ام پیدا شو تیم دا دې علاج مو شیزو خانه دان را لغر کا چر دې سوګه چر تا خرڅ کړ سوګه چر تا خرڅ کړ سوګه چر دې مردارانو پکندو کې ورخه کړل پکندو کې ورخه کړل لکرس پیانو لکرس پیانو ورخه کړل دا څنګه حکومت ته دې جون چا تباکو پکړ وړي مجبور کړه لونه تیرو کښوي خاون ته تللی دی یو زوی وته پاتې دی او دا دلته په نشانو کې ناشته قدرمنو دا خوره کې دا تور سره دا او هم د دې سیمې دا من کوشش دارې چې کمشنر په خبر سه هغه ته گزارش وکړو او چې دا دې هم دا مسله حل شي
من داگیر چاپیر چې کوم خلک پاوډر سکي من زا وړم ز کور نه غواړم ز جون نه وړم دار د زوی دای رخصې وې او چا په پاوډر راړولې دازې خنه دي وای ارو رسې چل شي وې ما غیره جمیل نوم دے پوجی پنجل لو سکالو دے نن سالو رم ابتدا را وته ر کور په پوڑو شو رو کړي تم رو عمر کې دی الگ تو ګور سالو سکالو پنجل لو سو اصل مو ته ګور ګوتی ته دی نن سالو رم ابتدا را وته ر مخکم د دیلې میاش دو مخکم را وته بام پیدا کو بو بنت لو کور اوس بیا را وته ر دلته پرون لیدلې شوی ر په پوڑو شو رو کړي پوڑو ان سره دلته پروتی زور پس نن نو ته در کې نه لګي پیدا دې کې کنه نه اره دا ډو پوډ نا دا ډو ټوټي چې پوډر سکي په پلار سي تیری ډېر غټه سخته ډېر غټه سخته ګل ګوتې څه خوانه ګوتې اخته دي جیل پول سره کې شنه پردوس نه سوري پول سره مزدوری والا کوم او دیرا کور راوته لیدار په پوډور راړولې دار چا راړولې خو دې تبو برباد کی واړم پر پکې نه استي دا ټول نه استي مشره دلته کې سوري پول لا ګلاش شنه غړې لاله شي بلای نه شیان نه استي یو خونی زړه ته سم خپل شپک کاله پوډور ستو وایا دا راتو وای چې ستار از وی وره پوډور سکي کنه ولې خراب نه ستاده لاسه خراب شوه که څه پاره باندې مشتي کنه خراب شو مدرسې ته مې کله مدرسې لراوته او بیا مې مدرسې ته کینو مې زه مدرسې نه پرې کور کې خو کین نه راته کنه الله علی اسلام بچې پیدا دادا یو پلار احساس مې ته کې خو دو دادا یو مور احساس مې ته کې خو دو قدر مونو په دې خار کې دومره درد دی چې کاڼي اوچته مړ بشه دلته د هر سړي صحرا یا دومره درد لري چې حیران بشه او بیا د پل لاندې ناستو زما د تماشې چې دا کم سامان پروتی دې تاسو له ګورنیزې شستا مسکا بدرې میشته غیبی ما دې سره خبرې کولې تماشبینو خاندا کولا نو بس هغه تماشبینو ته وایم چې کله کله واړې چې اصل ژوند وینې نو راشه چته یو لیونی سره چته یو لیونی سره اسې کینا ګوره وتا وای وای خورې سدي ابا تا ته وای چې جن سمره سي زل کوي خا خورې الله بخیر زسم اوس आवाज چته خا کاجی الله بخیر زه دې رورم خا کاجی زمون ګم د لنیا زن نو سي مخشه یاغه په لغب جو زلمی دی عثمان نوم مور می پټی مور کپ اخبار کې خو پیدا نه شو ان جوړه هغه مخې الله بخیر کی چا چې سودی هغه ته خدای هدایت نصیب کی او دې دې نستا وتل ډیر نه رو را جون نه کول غواړم ولا انصاف راته پلاسي خو جون نه کول غواړم راځه او زه به سره چې لاج دوشي ستا د بچی ها نه جی نه گاڑی وہ گاڑی وہ بچ بچو شکر دے بچو بچو اے دا بنا سڑک کوئی مڑ بشی مڑ جی مر غوالے میں غیب بھی مال گلا را جائے مان نے پپا پخ پل نہ سلا جو بجلے تو کرے دے سی پل مر برا تا سان جی ویشو بیڑے را تو والے پخ پو کے پرے خود دے رانو کنا تا یو بیڑے کالو نا
خود ہے بانا کڑے را راتا دڑان گولے را لوڑو بانے خوڑلی ماں بانے پا ایسا کس کلی دی ماں کرا مان را نشبل چاہ شروع کڑے واؤس بس پخپل ہے یادی شوئی موالی دروخ ہوئے